لکه وی شاته راشه اخوا دې که څه اخوا پټې مو یالا خیر سیدا یې شل وشو تعلیم لري شو پبجی مقبرن باندې دې تا کم چې بیا به ویډیو ویډیوګان ناسي مزه نه کوي لکه د چا خبر لکه سړی به خپله شرم ورشي پښتانه لکه ډسپل سره مزه نه کوي لکه تفریح ماحول شوی دی سړی پکې ټایم پاس شي پکې مزایي ویډیوګانې پکې سړی دغه وکړي پښتانه چې ګوري په دې وخت به خفه کېږئ نه لکه ډېر بېوده خاندانی خلک یې راته خراب کړو چې کوم سړی ګوري دغه یاران ماران او چوکروازي او پښتانه یې خپل په پښتو باره کې خپل پښتو کلچر باره کې څه ووایي نو دا شی خوند کوي پښتو مخکې ته کوي نن ته چې هغه ایجوکیشن طرف ته مایله شي او مثبت شیونه راوچت کړي د سوشل میډیا باندې مثبت شیونه ډېر زیات دي د هغې نه استفاده وکړي او د فضول شیونه ځان وساتئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم څه دی؟ زما نوم عاقب رحمان دی خو ما زیاده تر نادان سواتی په نوم پیژني او ان پی پارټۍ سره مې تعلق دی. صحیح ده. نادان سواتی په اداره ته وایي چې پب جی بینډ او ټیک ټاک بینډ حواله کې تاسو څه ویل غواړئ؟ مونږ پب جی په حواله چې دا پب جی چې بینډ شو دا ډېر یو ښه عمل دی. مونږ دا په حق کې یو ولې چې زما خپل ذاتی ورور دی کار روزګار به کوو مطلب پړایم کوي کار روزګار هم کوي هغه پوره توجه وس لرشوي ده شپې نه وخته پورې په دې پب جی کې ننوتې او مونږ وو چې دی ځان سره خبرې کوي او نفساتي عمل نه لکه وایي شاته راشه اخوا دی که څه اخوا پټ دی مو یالله خیر چې دا یې شل وشو او د سړی چې اخر رور دی که نه په دې شل وشو نو هغه چې مونږ وکتو دا یو پب جی اپ دی مونږ په خپل هم نه ډاونلوډ کړی دی او نه هم لیدلی دی الله دې ته مونږ بچ ساتي خو مونږ لکه ډېر واړه یې خراب کړو تعلیم لري شو پب جی مقبرن باندې دی منه کول باوجود هم لبه کوي منه واله هم دی ټکول هم دی او په والو خو واړه نور خرابیږي وال لکه وال دغه نه دی د مسلې حل وال نه دی چې دا پب جی بین شي زمونږ د پښتانه واړه دی ډېر خراب کړو یو اسې پښتانه واړه تعلیم سره شوق نه لري او یو چې دا شیزونه راځي ګډوډ ټیک ټاک ټایپ شو ټیک ټاک هم یو دغه دی شغل میله ده صحیح دی سړی یو وقتی طور پر ویډیو وکړي دا لري شي خو نن سبا هغه ټیک ټاک هم نن سبا چې ګوري پښتانه چې ګوري په دې وخت به خفه کېږئ نه لکه ډېر بېوده خاندانی خلک یې راته خراب کړو چې کوم سړی ګوري دغه یاران ماران او چوکروازي او ټول دغه هلکان غلط لین ته اړولې تاسو یو ښه میسیج ورکوئ پښتانه یې خپل په پښتو باره کې خپل پښتو کلچر باره کې څه ووایي نو دا شی خوند کوي پښتو مخکې ته کوي او دا چوکره کته الکبره الکته دا خو پښتنو ویډیو زما ټول زما چوګورې زما بالکل زپ ذاتی خراب کنټینټ چې راځي دا د پښتنو ویډیو دی مونږ ته ما زر چې کم پوله ور دي ټوټل پښتانه دي ولی زپ خپل پښتون يم پښتو خاور سره مینه لرم په سر مم پښتو ټوپای دا پښتو ټیک ټاک بین پکار دے کو نه په دسه کنټینټ باندې دس یوزرز باندې بین پکار دي دي یوزر باندې بین پکار دا یو شغل میله دا سړی وقتی طور پر یو شغل وکي دا سړی سمجھ کې راځي نو دا واړم ګوري اصل کې زمو خپل واړه ګوري نو چې هغه دا غلط ټایپ ویډیوګانې راځي او دا غلط میسج ورته ځي نو هغه باندې ډېر غلط اثرات پروځي تعلیم ډېر خرابېږي زموږ د وړو بالکل نادان ډېر خپلې خبرې وکړي دا څنګه مشر ورور دی اورې ډېر خپلې خبرې وکړي پښتو باره کې موږ خپل پښتانه یو چې په ټیک ټاک کې خپلې ویډیوګانې ځي نو لکه پښتونو مشهور شي مطلب لکه پښتانه خپل ملک د ملک لپاره سړی دغه خدمت وکړي پښتنو لپاره وکړي تا کم چې بیا بېهوده ویډیوګانې ځي مزه نه کوي اورې لکه د چا خبر لکه سړی به خپله شرم ورشي پښتانه لکه ډسپل سره مزه نه کوي لکه تفریح ماحول شوی دی سړی پکې ټایم پاس شي پکې مزایي ویډیوګانې پکې سړی دغه وکړي مونږ خپل ټیک ټاک هره ورځ دلته راځو اشتهاران یو ری د خیر الحمدلله نو مونږ چاته د چا خبره لکه مزه نه کوي الټه لکه شرم راځي غلطه ویډیو روغو لکه شرم محسوس کوو لکه پښتانه یو وس نور دغه نه شم ورځي تاسو څنګه ویډیو رغوئ څنګه کنټینټ رغوئ څومره فالوورز دي او آی ډی نوم هم څه دی زما ماشاءالله وس آی ډی روان ده ښکلې پرنه بله ویډیو والا شي وه مرګر راغلو مس بوډا اسد کاکا الله دې ولې عزت ورکي اورې نو که مطلب مرګري دي کنه ویډیو روان ده 10000 فالوور ده خیر وس ویډیو روان ده نو خپل لکه موږ ار مزر در از دې بوډا بیس پارک تر از ده خیر اور ویډیو ګان نو غو لکه خپل لکه خپل دا مو یو پلیټ فارم دی لکه ټیم راشي ټول ناسي غف شپ شاعري یا سټر غف شپ شاعري فني بس نو لکه به ودغه نه الله دې موږ دې وساتي اورې ټول پښتانه دې موږ وساتي بس یار زدا يم چې خپل خپل ویډیو ګان نه غوي مینه محبت دغه بګر غوي اورې او ملت بار غوي اورې
چې پښتانه یو نوم وشي اورې دا نه چې پښتانه ادانه خبره واړه کته او بره لکه دا مزه نه کوي اورې تمام دغه میسج دی چې پښتانه خپل کلچر په واره سره مطلب یو زموږ چې کم کلچر دی هغې په حواله ویډیوګانې کوو نو خوند به هم کوي پښتانه ته ملک ته به یو ښکلی میسج دی خلک به ګوري او پښتانه هم په دې پاکستان کې اوسیږي یو ښه خلک دی یو ښه قوم دی او چې مونږ دغه میسج ویډیوګانې کوو واړه کته واړه بره نو دا یو غلط میسج یې پښتانه سې بدنامه وي مونږ له څوک سپورټ نه کوي پښتون هر ځای کې لکه شاته ور روان دی زما په نس باندې ټک ټاک او پبجی انتہائی فضول شیونه دي او ارتغل لګي او مثبت شی دی اسلامی کلچر آئے گی متعارف کی گی رتغل با خی او نوجوانان تو دا درخواست ہے چاہو دا پب جی نا او دا ٹک ٹاک نا لگ زان پا وساتی او خپل تعلیم تا ایجوکیشن تا لگ ترجیح ور کی نن سبا کم سوشل میڈیا باندی دا ٹک ٹاک او پب جی کم تباہی پیدا کری دا او نوجوان نسل لٹو لاغی تا راغب کرے دے ندا دا نوجوانان تباہی دا سوشل میڈیا په ذریعہ باندې دا ریکویسٹ کوم چې نوجوانان ته چې هغه ایجوکیشن طرف ته مایل شي او مثبت شیونه راوچت کړي د سوشل میڈیا باندې مثبت شیونه ډیر زیات دي د هغې نه استفاده وکړي او د فضول شیونه ځان وساتي د نوجوانانو ښه کردار په دې ملک کې ډیر ضرورت دی او خپل اهم کردار په دې کې ادا کول غواړي چې د ملک ترقی وکړي